السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. کورنۍ چار وزارت په تیر اونۍ کې خبرونې ته ښه راغلاست. د کورنۍ چار وزارت د عامه ساتنې ملي تصدۍ معینیت له ښوونیز مرکز قمندانۍ څخه په 9مه دوره کې 99 تنه ساتونکي د عقیدتي او مسلکي زده کړو د ترلاسه کولو وروسته د مراسمو په ترڅ کې فارغ او بریلیکونه ورکړل شول. د کورنۍ چار وزارت نشۍ توکو سره د مبارزې معین لوی پاسوال ملا عبدالحق همکار په افغانستان کې د روغتیا نړیوال سازمان WHO له مسؤلینو افغانستان کې د نشۍ توکو د تقاضا کمولو، رواني روغتیا او غیر ساري ناروغیو څانګې مشر ډاکټر منول دلاره او د یاد سازمان د نشۍ توکو د تقاضا کمولو او رواني روغتیا څانګې مشر ډاکټر علي رضا نوروزي سره وکتل. کورنۍ چار وزارت د اماراتي ادارو یو کلنو لاسته راوړنو تشریح پروګرام کې د وزارت لاسته راوړنې او فعالیتونه له رسنیو سره شریک کړل. په یاد پروګرام کې کورنۍ چار وزارت په بیلابیلو برخه کې د خپل یو کلنې لاسته راوړنې له رسنیو سره شریکې کړې. د بغلان امنیه قمندانۍ جنایي جرمونو سره د مبارزې پولیسو دوه تنه نیولي چې په پلخمري ښار کې له یو کس 1,000,000 افغانۍ غلا کړې وې. پولیسو غلا شوي پیسې له غلو اخیستې او خپل څښتن ته یې سپارلې دي. ترهګرۍ سره د مبارزې پولیسو په پکتیکا، تخار او سرپل ولایتونو کې وسلې او مهمات موندلي او ضبط کړي. همداراز یې تخار کې ټولې شوې وسلې دایاک ته سپارلې دي. ورته مهال پولیسو په ننګرهار کې د ځنګلي لرګیو چې په څو موټرونو کې ځای په ځای شوي وو د قاچاق مخه نیولې ده. د بدخشان امنیه قمندانۍ نشۍ توکو سره د مبارزې پولیسو د یاد ولایت پرګو ولسوالۍ کې د یو پلټون کې عملیات پایله کې د 1 ټن او 1.6 کیلوګرامه تریاکو د قاچاق مخنیوی کړی او دوه تنه یې په تړاو نیولې دي. دا وې د دې اونۍ لاسته راوړنې. تر بیا ښې چاره.